تربیت پورې خبره ده جی چې څوک د خپل بچو څنګه تربیت کوي او څوک څنګه. تاسو دا ویډیو وګورئ او دوه خبرې بیا کوو وروسته. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا امی لگا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے کسی معلوم سے تعلیم حاصل نہیں کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم من جانب اللہ متعلم تھے. ظاہر ہے جس بچے کو تعلیم دینے والا خود خالق کائنات اللہ جل جلالہ اسے کسی اور سے تعلیم حاصل کرنے کی کیا ضرورت ہوگی. آقا کریم کے والد آپ کی ولادت پاتے تھے قبیلہ انتقال پر ماں گئے اور ماحول وہ معاشرہ تارا بت پرست تھا جناب اعلیٰ. مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ ان تمام عرائشوں سے پاک صاف رہے بلکہ جسمانی ترقی کے ګوره حدیث مبارکو کې راځي کنه کله چې ماشومانان واړه د بلوغ نه مخکې دوی چې څومره عبادت کوي کنه نو د مور او پلار په عملنامه کې به لیکل کېږي. دا ولې ځکه چې دې ټیم کې دا شنه لخته کو هغه سیټ ته اړې او کو دې سیټ ته اړې چې کم سیټ ته اړې کنه دا ماشومان هغه سیټ ته وړي او زیات تر په دې ټیم کې سکیږي د مور او د پلار نه بګړاو شي. بیا خاص کر د مور نه بګړاو شي. مور په پردې په بچو باندې راچی ډېر عجیب خبرې کوي خو خپل پلار ته ولا نه وي او د خپل محبت د وجه نه بیا شي بس لاړ شي او چې کله د جانې نه پار شي نو بیا سي نو بیا په لاس نه راځي. ګوره نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي اکرموا اولادکم خپل اولاد لسور کې عزت ورکړئ. خپل اولاد سره د مینې محبت برتاو وکړئ. نبی اسلام د خپل بچو سره څومره محبت کو. یوازې پلار دې ته نه وي چې بس په کنټرول کې خپل بچی داسې ساتلی جسم د ځان نه یو خطرناک شې سړی احساس کړي او چې پلار کور ته رانه وځي نو بچی سکی اخوا دې خوا منډې اخوا دې خوا بیراله کاکا راله بابا راله دادا راله نه یو محبت موته ته خو دغه خبره هم صحیح ده خدا نه چې تا خپل بچي او یو روب او دبدبه او بیخي بس چې وایي چې ستا راشي نو هغې باندې راپرپیره شي. نه دې سیټ ته هم اسلام دومره زور نه کوي. ګوره نبي اسلام ته مونږ وګورو نبي علیه الصلاۃ والسلام چې کله فاطمه رضی الله تعالی عنها راله نو نبي اسلام ورته پاسېد ښه باقاعده زیب ورته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پرې ښودو او باقاعده وبدرېد ورته او په قلاره به یې کېنوله. مور او پلار ته زما دا خواست دی چې موږ به د خپلو بچو نه څه کوو عزت غواړو خو ما ورته به هم ورکوو. ښه یوازې د هغوی نه به ما ورته عزت نه غواړو ما ورته به ول هم عزت ورکوو. نو که ما ورته ول عزت ورکوو نو بس بیا به ما ورته عزت راکوي. ګورې نبي اسلام دا هم فرمایي وایي په کور کې یو کوړه زوړندوئ کوړه یعنی مطلب یو چوکه مخې ته یې ږدئ او چې ستا بچو ته پته لګي ګوره کو سورانې مرانې مې وکړو نو پلار به سزا راکړي. ګوره دواړه موته ته ښودلي دواړه ادې په سمت کې بځې نه ډېره خوا نه ډېر دې خوا. نن زما استاد د غلط تربیت د وجې نه خاص کر د مور چې کومه دا غېږ ده دا خو اولنۍ جاله ده د بچي ادې نه خو ډېر ښایسته تربیت ورته حاصلېږي. ګوره زمونږ د اسلامي ممالکو کې مخکې یو بادشاه تېر شوی دی او زوی تلی په جنگ باندې جنگ ډېر لرې جنگ له تلی نو اطلاع باچا لراله او باچا ته خلکو وی جناب چې زوی د جنگ بیللی او تښتېدلی دی میدان یې پرېښی دی او تښتېدلی دی. دا خبر چې کله باچا راغلی باچا ډېر خفه شو او باچا خپلې ښځې ته وایي ښځې هغه زوی خو دې توره کړې ده زوی خو دې تښتېدلی دی. ښه باچا وایي تحقیق وکړه زه ستا په بچي باندې قسم خورم چې دا نشي کېدی داسې تحقیق وکړه چې څه چل شوی دی دا دروغ دی دا خبره دروغ ده. تحقیق وکړه دا خبره هم 100% دروغ ده. چې کله تحقیق شوی دی د هغې نه پس ته پته لګېدلې چې دا خبره دروغ ده یو سیټ ته شوی او بیا پې حمله وکړه او ټول علاقې بیا فتح کړې وي. نو دا باچا د خپلې ښځې ته وایي تا ته دومره یقین ولې رالی او دومره مضبوطه خبره دې وکړه چې باچا تپوس ته وکړه دا ولې تا دومره په یقین سره خبره ولې څنګه کړې وه. هغه وی باچا کله نه چې وایي زما په ګېډه باندې دا زما زوی و کله چې حمل ټهراو شو په ګېډه کې نو ما مشتبه څیزونه هم نه دي خوړلي حرام نه مشتبه د شک څیزونه هم باندې دي خوړلي. نن سبا زیات تر زما اوسه د اولاد په بګړاو کې د حرامو کمایې دخل دی زیات تر پکې دغه دخل دی. ښه او وایي ما چېرته چې دا مې په ګېډه شوی نو چېرته سر مې سر تور شوی نه دی او بیا چې کله دا پیدا شو نو وایي ما به ورله په اودس کې څه ورکول په اودس کې به مې ورله پی ورکول. نن خو مور موبایل او نن خو مور ټلویزیون ته ګوري او فلم ته ناستی او بچی خپل سینې ته اچولی که نه نو تاسو ووایه دا به بیا تربیت دي تربیت دې ته وایي تربیت بیا دې ته وایي دا بچی چې بیا غټ شي دې مور او پلار ته بوج ته زما مور او ته زما پلار یا قسم دې کور ته وګوري ځکه چې غریبي خو غریب د څه خبر نه ده نو
پلار غریب هم خبر نه چې د بچی تربیت په څنګه کوما او د بچی ته پته نه لګي د ښځې ته چې زما د بچی په ما څه حق دی. او نبی اسلام فرمایي یو څو څیزونه د مرګ نه پس هم فکار راځي زبردست دي او کمې چې هغه نه ختمېدونکي عملنامې دي او صدقه جاریه ده په هغې کې څه دی په هغې کې نیک اولاد هم دی. اوس ګوره نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي کله چې ماشوم بلوغ ته نه رسېدلی بلوغ ته او دا څومره عبادت کوي څومره نفلونه کوي نو د مور او پلار په عملنامه کې څه ده د مور او پلار په عملنامه کې ثواب لیکل کېږي. او حدیث مبارکو کې راځي چې ماشوم یا ماشومه کله د 2 کالو شي نو په مونځ باندې ودروه مونځ ورته ښایه او کله چې د 10 کالو شي او بیا مونځ نه کوي نو بیا وله زورنه ورکوه یو څپېړه 2 وله هم ورکوه شړق وله ورکوه نو وسه نه چې چوت شي او بیا صحیح بس بیا په کار نه راځي. نو جناب اسلام ما او تا ته هر څه ښودلی دي خاص کر د خپلو بچو په مخ کې سیګرټ د نسوار وغیره داسې ځونه د ما او تا نه کوو یو قسم لا په خپلو بچو په مخ کې دا موبایل ما او تا نه رالو نن سبا خو ټول بس زنانه د هغې سره موبایل دی او کو پلار د هغې سره هم موبایل دی بس موبایل هر وخت کې نیولی نو دا بچي وایي چې دا موبایل هم یو اهم شی دی دې موبایل هم یو مستقل ژوند غواړي دا نو هغه بچي بیا څه کوي د ورکوټوای نه بیا په موبایلو باندې او نن سبا کو جناب کو ماشوم بس ځان ته خلاصې نه بس یو کارټون ورته ولګوي موبایل ولا ورکو بس کوي دي کورسه کوي بس کوي دي کنه هغه ذهن بیخي داسې پوخ شي کنه. نو اسلام موتا تر څه خودلی دي ګور نبی علیہ الصلوۃ والسلام فاطمه ته یو پیر را لکنه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خدمت کې حاضر شو او چې وی قتل نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره خلکو نو بیا لاړله نبی علیہ السلام ته پته ولګي زما لور راغلی وه بیا نبی اسلام ولراله او فاطمه ته راغلی وي پرون صحیح حساب کتاب ولې او د حیا د وجې نه څه ویلی نه شو ګوره ښه تربیت دې ته وایي علي صاحب راغلی او د الله رسوله وایي دا خو داسې ویلی نه شي خو زه ته یو خبره کوم چې دا په خپله باندې میچن کوي هر څه په خپله باندې کوي دا کپړې زړې شي زرې دغه شي دا په دې سینه باندې د دې دغه چاپ دی د دې رسۍ او په خپله باندې کارونه کوي نو څه غلام وینځې راغلی وي ما وی چې تاسو دیله ورکوئ نو په دې کور کې به سره کار مار کوي دلته اوس ګورئ د پلار حیثیت څه دی تربیت یې کوي ای لورې وستا نه خو بهتر هغه نور یتیمانان دي که نه چې هغې یې ورکمه بهتر خوښه دی ده او ای لورې دا کوه تسبیحات ورته بیا ښودلي چې کله اوده کېږي او د هر مانځه نه پس 33 شپېرې سبحان الله 33 شپېرې الحمدلله او 34 شپېرې یعنې 34 بار 33 او الله اکبر 34 یعنې 34 شپېرې وایه او کله چې اوده کېږي دا تسبیحات کوه دا د هر څه نه بهتر دي ښه. نو تربیت ورته څنګه وکړو تربیت ورته څنګه وکړو نو هغه څه وایي هغه بیا تربیت شوی او ته وایي زه د خپل بابا جان په فیصلو باندې خوشحاله یم بس دا زما خوښې دي. نو جناب د خپلو بچو څه وکړو تربیت ما ورته وکړو ښه هسې نه چې جالې نه پاسي او بیا ما ورته ته ګوري نه او بیا ما ورته سر ټکو چې بس بچي مې په کار نه راځي په کار یې راولې ته به یې راولې تربیت یې صحیح وکړه.